بسم الله الرحمن الرحيم ډیر مهرباني اصل خبر دا ده چې زموږ تعلیمي سلسله چې ده ډیر کمزورې ده له وخته ځخه نو ما کوشش دا وکولی چې زموږ پر تعلیم باندې توجه وکړو هغه داسې اوس دا په مابین کې کرونا راغله کرونا په وجه باندې یو کال سکولان بند شو نو ما چې کوم کار و هغه ما سکولان هم جوړ کړو کارونه م هم پکې وکړو هغه جاري دي اوسم نو زما خواهش دا و چې میل پی میل زه ګډ له دوی سره یو میټینګ وکړم چې د دوی څه کمی هغه زه ور پراکړم چې د دوی څه کمی هغه دوی پراکړي نو موږ به دا سکولان فعال کړو زموږ دا سیستم الکان بیخي ډیر شو یو خو د مشرانو کمی ده بیا سکولان بند دي نو کوشش دا وکړو چې دا سکولان خلاص کړو له دې بعد به انشاءالله زما بل یو بل پروګرام غټ وي دار خو اچانک وي بل به غټ پروګرام جوړ کړو خدای کول او زه به د هر سکول ویزټ کوم او پر سکول به ګرځم د سکول څه کمیان هغه به زه پره کوم انشاءالله خدای کول او زه به تاسې ژوب ته ریزلټ در کوم انشاءالله خدای کول د لیویس پوسټونه هغه لږ مسله ده هغه به انشاءالله په دا میاشت کې اندر وځي خدای کول د نجونو په کالج کې سټاف نشته را روانو زه ویزټ کوم پنځلس لکه روپۍ ورکوي ټیچران به نیول نو هغه ما نیولی دي نو بیا په څه وجه کمی ده ماته پته نشته دوباره زه راځم بیا معلومات کوم بغا هغه خبر ما روانه کړي زه اوس انسانان جمع کوم انشاءالله په دې ور به راشي نشته اوس پنځلس کسان ما بلر بیا منظور کړه په ډیلی ویجز باندې هغه به اوس کار کوي مزید خلک به منظور شي انشاءالله الله پیسمه